السلام علیکم سلام آباد ہر دادا چارج ختم نہ نہ شمخ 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 قتل مکمل تقریبا بشرام شدا مائیو خان تو بو تو دولار لوئی دبلیا باجی بجا قتل تو نہ بجا قتل کیا اخری کے بعد پتہ لگے بلا جا با مائیو خان تو پوری کارا ولا الحمدللہ دی خری پاکستان نہ سیو جی چور یو مختار نہ سیا کا خاطر نہ سی دایو خبر دته کوم چې لکل رسره خاري کو هر سره د کورو چې خاري کو او کورو د خلکو ته ورګړي نو شرم نکو دا داسې ورواز د چې مسلمانا دا مستاسی بار مرګای ته مرګای دا نیا خان پر مرګای نه ده هر څو پر مرګای ده او نور څو پر مرګای ده او د خدمت چې کوم د خدمت د خلکو پټ نه ده صدر صاحب جو کوم خدمت به خلق کړه او با دی کړه دو باندې پیزوس نور په نه خلق ته وو خ خیر دې دغه خلق ته ای چې وو په نه کوا زکه دې وو ته خیر چې پیمانه وو دې خلق به ایمان وي کجه کلارو په دې چې داسې خبره کوي جوړ دي چې خان بدل خو خدای مو نه مونږه ہر جائے نیشنل پارٹی کا یہ کار کرے کوئی جوت کار دے کرے ہو کسی کار دے کرے سر بالا رہا دی پارے اخلا خدمت گران دی زدان تے تسلو چی مان با چوک مجبور ہے نہیں وہ یہ مان دے ماں بھتا اور انشاءاللہ چی ماں چور الوقت کی جی زبا دے مشتر خبر دی خیل تخت خیل لکا چول دا نظیب خان دیو میدلا دیو دا منور خان بو پسر منور خان بو دا سور خلقی دا لکا دیر خوالی کئی آئین شاہلہ چی مول بدا سی خوالی گو چی مول با چور شپائی وان روات بو بس رای وکڑی و دے پر وان چی اللہ پاک چی غود و توسط بی گوار کی ما داری لکو چی ما تے جندہ نکرارا ما داری لکو چی ما تے گاڑے نکرا نند را گری و بیا برا گو اجندی ام انشاءاللہ بو کور چی تان دو تا خلی دے جوان اچھا ہے ہمت کہو تو مرو کیا نہ کہو دا تاریخ مر گا لگا وا گا خدا دی مستعذ پر مر گو نکی او دا قضا مد مر گو لرا جب وار مر مری پکا سم سر دے تما جریا خان نو گدی چاچا پیار دے نو گدی اکا چھرے دا لال اس نو گو چھ مستعذ دی پنجے را کی چھ مردا پو گو دا دا لال اس ختم کو سرا ا انشاء الله ریا خندا فی عمر سرا د چې تخیر مکو نه کوي علی غبا د پیسې نه کوي او په تشي په سو خپل نه په سو خپل وو ستلا سی کی په دغه نه دا د بیا را دي کوي ټول چې دا خوشاله
بیا زیوا کلمت روان اسلام علا کول په دې راغو چې اسلام په برکت کلمې په فضل باندې فضل او دې کلمې په برکت سره ان شاء الله چې اول بغو بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله دا من وعده چې یا خاطر اوټ ورکو او خدمت بیا کوو او چې ځای خدای پاسي او موږ خدمت ونه دي بابا دې خلق سره وعده ده چې په قسم سره به زه لا اس واچوم او هم به خدمت به کوو آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين ايمان تازق وصور